बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन बमंगा कहो द क्लास 9 फिजिक्स यूनिट फर्स्ट फिजिकल क्वांटिटी एंड मेजरमेंट के टॉपिक नंबर 1.6.2 वर्नियर कैलिपर। वर्नियर कैलिपर چې دا زموږ سره یو میجرینګ انسټرومنټ دی چې په دې باندې موږ څه کولی شو فزیکل کوانټیټیز به میجر کولی شو. بیا چې دی زموږ سره د دې ضرورت ولې رالی ځکه چې پریویس لیکچر کې ما ویلو چې زموږ سره کمپیوټر رول دی نو هغه باندې موږ هم لینث پاینټ کولی شو یا د دوو ابجیکټ په منځ کې پکې موږ ډسټنس پاینټ کولی شو. نو بیا ولې ضرورت رالی زموږ ته د ورنیر کیلیپر؟ نو تاسو ته ما دا خبره کړې وه چې میټر رول زموږ سره د هغه لیست کاونټ 1 ملي میټر. مطلب د خبرې دا دی چې په میټر رول باندې موږ د 1 ملي میټر نه کم شیز نشو ناپ کولی. په میټر رول باندې موږ د 1 ملي میټر نه کم شیز نشو ناپ کولی. اوس که چېرته زموږ سره د 1 ملي میټر نه کم لینث موږ غواړو چې موږ څه کړو میجر کړو نو هغه موږ په میټر رول باندې نشو پاینټ کولی. نو موږ له یو داسې ډیوایس پکار دی چې زموږ سره د هغه لیست کاونټ زموږ سره د 1 ملي میټر نه څه کمي. نو په 14 ستمبر 1631 کې یو فرنچ میتھمیټیشین پیری ورنیر یو انسټرومنټ تیار کړ چې هغه د نوم ورکړ ورنیر کیلیپر. او په ورنیر کیلیپر باندې منګه د 0.1 ملي میټر یا 0.1 سنټي میټر پورې لینث د یو ابجیکټ پاینټ کولی شو. اوس موږ راځو چې دا جوړ څنګه دی. نو دا زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره ورنیر کیلیپر دی. په دې باندې زموږ سره دوه سکیلز دي. دې سکیل ته مین سکیل وایي، دې سکیل ته څه وایي؟ مین سکیل. او دې ته ویلی شي سلایډینګ سکیل یا ورنیر سکیل. صحیح ده؟ مثال په طور دې ته مین سکیل ځکه وایي پیکس سکیل هم ورته وایي، دا پیکس دی، دا موږ کولی نه شو. دې ته سلایډینګ سکیل یا ورته ورنیر سکیل هم ویلی شي. دا څه کېږي؟ سلایډ کېږي. بیا چې دی زموږ سره د دې دوه قسمه جاز دي. دې ته ویلی شي آوټ سایډ جاز او دې ته ویلی شي ان سایډ جاز. صحیح ده؟ په دې آوټ سایډ جاز باندې موږ څه کولی شو؟ په دې باندې موږ ایکسټرنل لینث پې موږ څه کولی شو؟ پاینټ کولی شو د یو ابجیکټ ایکسټرنل. او په دې باندې موږ څه پاینټ کولی شو؟ انټرنل لینث پې پاینټ کوو. مثال په طور ډایمیټر پې د یو ابجیکټ پاینټ کوو. بیا چې دی زموږ سره نیکسټ دی یو که کله چې موږ دغه کو دا ورنیر سکیل موږ موکو نو دلته زموږ سره یو بل ډیپ پروف انټروډیوس کېږي. دې ته څه وایي؟ ډیپ پروف ورته وایي. صحیح ده؟ په دې باندې موږ څه کولی شو؟ په دې باندې موږ د ابجیکټ ډیپ پاینټ کولی شو، جوړوالی پې د ابجیکټ څه کوو؟ پاینټ کوو. دا زموږ سره څه و؟ دا زموږ سره ورنیر کیلیپر کنسټرکشن و. اوس موږ راځو د دې باندې به موږ میجرینګ څنګه کوو. مثال دا خو موږ وپېژانته د دې موږ جاز وپېژانته، د دې سټرکچر موږ وپېژانته، خو اوس به موږ په دې باندې میجرمنټ څنګه کوو. نو میجرمنټ به موږ داسې کوو چې دا ورنیر سکیل چې دی دا به موږ څه کوو؟ فرسټ اف آل به تا ته د دې لیست کاونټ معلومي. صحیح ده؟ چې د ورنیر کیلیپر لیست کاونټ څه دی. ورنیر کیلیپر باندې اکثر لیست کاونټ دې ځای کې ورکړی، دلته څه کړی؟ لیست کاونټ ورکړی. اوس که چېرته نه یې درکړی نو هغه موږ څه کولی شو؟ کلکولیټ کولی شو په دې فارموله باندې چې لیست کاونټ زموږ سره برابر دی لیست کاونټ زموږ سره برابر دی سمالست ډیویژن آن مین سکیل ډیوایډډ بای ټوټل نمبر آف ډیویژن آن ورنیر سکیل. نو موږ به څه کولی شو؟ په دې فارموله باندې د دې هغه لیست کاونټ هم فایند کولی شو. مثال په طور باندې موږ څه کوو؟ موږ د یو ابجیکټ د دې ورنیر کیلیپر لیست کاونټ پاینټ کوو. نو موږ به داسې کار وکړو چې په دې سمالست ډیویژن چې دی په دې مین سکیل باندې موږ له راکلی هغه به راواخلو او ډیوایډ به یې کړو په چا باندې؟ په ټوټل نمبر آف ډیویژن باندې. ټوټل نمبر آف ډیویژن باندې د چا؟ د ورنیر سکیل. صحیح شو؟ بیا به موږ اوس په دې باندې موږ میجرمنټ څنګه؟ نو میجرمنټ به موږ داسې کوو چې دا جاز چې دي دا به څه کړو؟ دا به موږ مکمل څه کړو؟ کلوز کړو. مکمل به کلوز کړو چې د ورنیر سکیل 0 او د مین سکیل 0 څه شي؟ دا برابر شي. صحیح شو؟ که چېرته ستا نه دا یا داسې شي یا دا نه مخکې لاړ شي د دې مین سکیل د 0 نه د ورنیر سکیل 0 بیا به ستا څه کېږي؟ بیا به ستا سره 0 ایرر پیدا کېږي.
ټیک شو. څه برسه پیدا کیږي؟ 0 ایرر برسه پیدا کیږي. نو دا به مکمل موږ څه کو بند کو. بیا به داسې کار وکړو چې په دې باندې کې به موږ څه وکړو په دې جاز کې به موږ یو سالډ سلنډر مثال په طور باندې یو ابجیکټ به پکې موږ کیدو. دا پکې دا د مارکر سر به موږ څه کو پاین کو. دا به مکمل څه کو دا به مکمل بند کو. صحیح شو. چې بند کو د دې نه به دا څه کو لاک کو چې دا خوځي را خوځي زموږ نه. اوس به موږ داسې کار وکړو چې اوس ته سوچ وکړې دې سکیل ته وګورې نو که ستا خیال کېږي دلته چې دی دا په ورنیر سکیل د ورنیر سکیل او د مین سکیل چې دی د ورنیر سکیل دغه چې دی 0 چې دی دا د مین سکیل په څه باندې راځي؟ دا 1 دی په 1.5 باندې راځي. په څه باندې راځي؟ په 1.5 باندې. خو که چېرته ته ووایې چې یاره دا 1.5 نه څه دی کته بره دی یا پکې دې کې ته څه فریکشن پاین کوې نو هغه به موږ څنګه پاین کوو؟ نو هغه به موږ داسې پاین کوو دا په څه باندې راځي؟ په 1.5 باندې په 1.5 او د 4 په مینس کې راځي. صحیح ده. اوس که څه کوې چې د دې دا فریکشن هم معلومې نو داسې کار به وکړې چې په دې ورنیر سکیل باندې به ته وګورې چې د مین سکیل او د ورنیر سکیل دا ډیویژن چې دي په یو بل باندې مکمل څه راشي د پاسه راغلي. نو مثال په طور باندې دلته که موږ وګورو نو دا 4 چې دی دا 4 په دې 4 باندې دا ډیویژن چې دی 6.5 دا ډیویژن چې دی دا پې مکمل څه شوی دی راغلی دی. نو که ته سوچ وکړې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 دا به سره وکړې 13 چې دي ډیویژن چې کوم دي دا به څه کې دا به روالي دا فریکشن چې کله ته راوباسې دا به روالي او د لیس کاونټ باندې بیا څه کې په لیس کاونټ به سره ملټیپلای کې د دې ورنیر سکیل چې به وګورې چې کوم دوه ډیویژن چې یا د مین سکیل د ورنیر سکیل ډیویژن چې دی په مین سکیل باندې څه راغلی دی د پاسه راغلی دی مکمل د پاسه راغلی دی نو هغه به څه کې کاونټ کې په دې سایډ باندې. صحیح ده. نو هغه زموږ سره څه راځي دلته 13 راځي. نو دا 13 به ته اوس راوالي او د ورنیر کلیپر په څه باندې به ملټیپلای کی په ورنیر کلیپر په لیس کاونټ باندې به ملټیپلای کی. نو چې کله د ورنیر کلیپر په لیس کاونټ باندې ملټیپلای کی نو دلته زموږ سره د دې دا ډسکاونټ چې دی هغه 0.5 ملي میټر دی. صحیح ده 0.05 ملي میټر دی او دلته زموږ سره راځي 13 راځي. نو دا به موږ څه کوو کلکولیټ. نو اوس موږ څه چل وکړو دا د دې دا چې کله موږ کاونټ لینو دا 13 رالی لیس کاونټ زموږ سره 0.05 دی د دې ورنیر کلیپر او مین سکیل چې په مین سکیل چې کله زموږ سره دغه راغلی و دا میر ویلیو زموږ سره راغلی وه دلته هغه زموږ سره 1.5 وه. نو دا به موږ داسې کلکولیټ کړو چې دا لینت به موږ څنګه کلکولیټ کړو 1.5 سره به څه جمع کړو دا 13 کاونټ راغلی په دې سکیل باندې موږ څه کړي دا 13 ډیویژن موږ څه کړي کاونټ کړي دې له به ضرب ورکړو د دې په ورنیر دا 5 دی د دې په لیس د ورنیر کلیپر په لیس کاونټ کې. صحیح ده. دې له چې کله د ورنیر کلیپر په لیس کاونټ کې ضرب ورکړي او بیا د دې سره جمع کړي نو ستاسو به څه شي د دې سر ستاسو به د دې سر ستاسو لینت راوځي. دا به داسې کار وکړي د دې د فریکشن د ختمولو لپاره به دا سکیل چې په کم باندې د پاسه دی دغه نه دې خواته به څه وکړي دا ډیویژن به کاونټ کې. صحیح ده. بیا به دغه ډیویژن له ضرب ورکړي په څه کې په لیس کاونټ کې د دې ورنیر کلیپر په لیس کاونټ کې بیا به داسې کار وکړي چې کم ستاسو میر ویلیو راغلی وه مثال دلته زموږ سره میر ویلیو اپراکسیمیټلي 1.5 راغلی وه نو که ستاسو کله 1.5 راشي نو دا 1.5 ستاسو سره میر ویلیو راغلی وه. اوس ته موږ څه کوو هغه فریکشن ته ختمو مثال په تور باندې ایگزیکټ ویلیو راوباسو. نو داسې کار به وکړي دلته به وګورئ چې د ورنیر سکیل په مین سکیل باندې کم ډیویژن چې دي هغه څه شوي دي مکمل دې ته سیده راغلي دي. چې کله دې ته کم ډیویژن سیده راغلي دغه نه به دې خواته څه وکړي دا ډیویژن به حساب کړي چې کله دا ډیویژن ته کله حساب کړي نو داسې کار به وشي چې دې له به بیا ضرب ورکړي د دې ورنیر کلیپر په لیس کاونټ کې. نو چې کله د دې په لیس کاونټ کې ضرب ورکړي نو بیا به څه وکړي بیا به د دې میر لینت سره بیا څه کړي د دې سره بیا جمع کړي. نو چې کله د میر لینت سره ته جمع کړي نو ستاسو سره به څه راشي ستاسو سره به د دې ابجیکټ ایگزیکټ لینت راشي. ټیک شو. نو دا زمونږ یو شارټ سم لیکچر انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به موږ کوو سکریو ګیج. نو ورسره که تاسو چېرته زمونږ د یوټیوب چینل نه یې سبسکرایب کړی نو هغه سبسکرایب کړئ. تھینک یو سو